نبی علیہ السلام فرمایي یاسین شریف فرمایي بېشکه د هر یو شي زړه وي د قرآن هم زړه دی او قرآن زړه یاسین دی. فرمایي تاسو خپلو مړو خواته هم وایو او ژوندو ته هم وایو یاسین شریف روزانه سحر کې وایي انشاءالله په رزق کې به مو برکت وي. او نبی علیہ السلام فرمایي په ورځ د محشر به څه خلک وي د څوارلسم سپوږمۍ په شان به مخونه ډک وهي. خلک پر حیران شي چې دا څوک دي. ورته وویل شي چې دا هغه خلک دي چې په دنیا کې به هر ورځ سوره رحمان تلاوت کولو. نو سوره رحمان هم روزانه وایو. که تاسو دا غواړئ چې دولت مو زیات شي حلال رزق مو زیات شي بیا ماسپښین لمونځ نه بعد سوره فتح مه هېروئ خامخا یې وایو. او که دا غواړئ چې ماته په ورځ د محشر الله محبوب له لاسو مبارکو نه حوض کوثر جام میلاو شي بیا مازدیګر لمونځ نه بعد سوره نبا اما یتساءلون سورت خامخا وایو. او که دا غواړئ چې رزق مون کور ته منډې راوهي نو روایتو کې راځي چې څوک دا غواړي چې رزق مو زیات شي هغه دی هر ماښام نه بعد سورة الواقعه وایي د رزق په الله زیات کړي. او که څوک دا غواړي چې ما ته هره شپه 30,000 آیاتونو ثواب میلاو شي نو سوره ملک ته وایي 30,000 آیاتونو ثواب به ورته میلاو شي او د قبر عذاب نه به هم آزاد شي.